اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما مدرمان د انټي نارکټیک ارګنایزیشن صدر تاسو ته پسوار ټی په شیشه باندې مخامخ ناس یم. زمنګ موضوع دار چې د منشيات نه پاک سوار خاص کر په پا پاکستان کې چې کم د نشي روجان سیوا شه ده په صبح کې سیوا شه ده نو دغه شان زمنګ پسوار کم د نشي چې کم روجان ده اډیر زیات ده او د اغې نه ډېر مختلف کورونو ته ډېر زیات نقصانونه ورسېدل او پاغې کې به زه تاسو ته د یو څو کورونو کیسه وکړم چې ابل ورځ زموږ سره یو مریض و موږ د هغه د فیملي نه تپوس کوو هغو موږ ته ډېر په دردناک حالات باندې د هغو هغه دغه بیان کوو چې نن سبا د آیسو چې کوم مریض دی د هغه ذهن کم طرف ته ځي او هغه د خپل کورنۍ په خپل فیملي کې هغه ته څونه نقصانونه پېښېږي. هغه وایي چې په دې جمعې په دې ورځو کې خپل زویو د پنځه شپږو کالو د هغه نه جامې وویستې باران ته یې ودرو او په خپله ورته کېناست چاړه ورسره وه که چا زما دا زوی د دې باران نه لیر کړو نو هغه به مې هم وژلی او دا زوی به مې هم وژلی. لږ ساعت بعد د هغه مور چې کمی چغې وستې کم فریاد یې کوو د هغې په غېږ کې یو شپږ اووه میاشتو ماشوم و بیا یې وایي که ته چغې وباسې نو دا ماشوم دله په دې غېږ کې حلالومه او تا ورسره هم حلالومه. بیا چې کله هغه په دې اراده باندې به دې ماشوم لتلو چې زه دی حلال کم نو هغه مریض موږ ته په خپله دا انټرویو راکوله چې زه به کله په دې ماشوم پسې تلمه ماشومې پسې چې زه دا حلالوم وي ما ته به یو آواز وشو چې سږی خپل ماشوم حلالی خپل بچی حلالی وي زه به ویرېدم چې دا آواز د کم ځینه راغی. نو بیا چې کله زما دې ښځې دا چغې ډېرې زیاتې کړې دا د باراما واقعه ده چې چغې ډېرې زیاتې کړې نو د چم ګاونډ خلک راغلل او چې چم ګاونډ خلک راغللو زی ونومه زما هغه بچی د باران نه لیر کړو او زما هغه ښځه و زما هغه بل بچی چې دی هغه هم د کور نه وویستل. بیا وی ما دغه وڅکلو تیزاب او د تیزابو نه وروستو بیا زه هسپتال ته بوتلم او د هسپتال نه وروستو موږ لرا وس موږ بیا د هغو علاج وکړو. نو داسې ډېر کورنۍ دي چې هغه اوس په تیراباد کې یو زنانه چې د هغې خاوند نشه ایز و آی سی او شیشه ما تکړه او په هغه شیشه خپل زنانه له دا مخ ووهو او دا مخ نه داسې وینه روانه وه تا بیا چې د اختر د قربانۍ څاروی حلال شوی دی خو دا تور سری څه وکړي چېرته لاړې شي چا ته فریاد وکړي او د چا نه د دې لپاره هیلپ غواړي. دوستانو ملګرو موږ اوده یو موږ په دې باندې ځان نه انګاره کړی دی چې دا زمونږ په کورنۍ کې دا تکلیف نشته دا د چا په کورنۍ کې دا تکلیف دی خو دا خبره مه یېروئ سبا به دا تکلیف ستا کورنۍ ته هم رارسي ستا بچی به هم داسې کیږي ستا رور به هم داسې کیږي او که نن موږ ځان په دې خبره خاموشه کړو چې دا تکلیف زما کور ته نه دی رارسېدلی خو چې ستا کور ته راورسېد ستا سره به هېڅ قسمه بیا د هغې د رکول لپاره څه وسیله نه وي. زمونږ مشران وایي چې تاسو کله جرایم نه نو په لاس یې مینه کوي که په لاس یې نشئ مینه کولی په خوله یې مینه کوي که په خوله یې نشئ مینه کولی نو د زړه نه پې نفرت وکوي. نو که موږ یو سړی په لاسو نه شو مینه کولی نو موږ چې کم دا ویډیو ورکو موږ چې په فیسبوک باندې په یوټیوب ویډیو ورکو کم سې کم دا خو شیر کولی شو که نه دا خو زمونږ د وس خبره ده دا یو جهاد دی او دا جهاد موږ ته په کور کې میلاویږي دا جهاد موږ ته په دکان کې میلاویږي دا جهاد موږ ته په حجره کې میلاویږي چې موږ د نن سبا د ډمو دغه خو شیر کولی شو موږ د اجراګانو هغه شیر کولی شو او موږ نور داسې د غلطو خلکو هغه شیر کولی شو خو که په دې نیت موږ دا شیر کړو چې زمونږ ته به خدای پاک په دې باندې اجر راکړي نو څومره ښه خبره ده اجر درته هم میلاو شو او په معاشره کې د خلکو نفرت هم د دې خلکو نه پیدا شو. دا یو جهاد دی او د دې جهاد دپاره به موږ په څه نه څه طریقه باندې خپل یو سرګرمیانې کوو او که موږ ځان نه انګاره کوو که زه تاسو ته ووایم ډېر واقعیتونه داسې دي ابل یو مریض موږ راوستو د هغه صرف زنانه خوریانې دي یو یې مور ده پلار یې بل واده کړی د دې نشې د وجې نه هغه د بلې زنانه سر دی د هغو په کور کې هېڅوک هم پاتې نه دي او دغه نشه یې دوه ورځې بعد درې ورځې بعد
سلو روزي كورتا بعد رازي تاسو سوچ وکي چې د دغه خوريانو مور پزره بس تیریږي کمن بل چاته مخو نسو چې حکومت برازي موږ له بدا کوي پلان کې برازي موږ له بدا کوي پولیس غریبانان خو پاپ ته یو نیمه کې یو منشیات پروش ونیسي خو عدالت په لس منټ کې پریدي نن چې یو منشیات پروش چې ټاکي نشه خرسي هغه ونیوي شي هغه پریښودی شي نو هغه پاو خرسي او چې کوم پاو خرسي او ونیوي شي او د هغه ضمانت وشي ا کیلو خرسي د هغه نه غټ ډیلر هم د وجنه جوړ شي چې قانون نشته او په دغې وجه باندې زمونږ په معاشره کې د منشیاتو رحجان چې کوم دی هغه ورځ ته ورځه خطرناک حد تک ته رسي ولې رسي چې زمونږ په ملک کې قانون نشته ان دا قانون دی ان دا قانون ګل شروع کړه پارت 2 او ان شاء الله هغه به مستا سوډیر زیات خوښ شي زموږ چې کوم ټیم دی زموږ چې کوم مرګری دی هغه چې په دې باندې کوم کار کوي زه دا غو شکر ادا کوم چې هغه زموږ سره د زړه نه په دې باندې کار کوي او تاسو نوم زه دا الررم چې تاسو هم ان شاء الله کنور اس نه شي کولای دا کولای شي چې دا شیر کولای شي نو ان شاء الله ډیر دستي زموږ دویم کسر روان دی د مسافر زوی ان شاء الله تعالی اب هم تاسو هم د سواټي په شیشه په نور کیبل او په دې باندې پېښ کو امید لرم چې تاسو به خوښ شي او تاسو به مخکې شیر کړئ دغه یو جیات زموږ سره وکړئ چې زموږ دا پروګرام چې کوم دی سپین زهر دا ګورئ او مخکې شیر کوئ او دنیا ته وښایئ چې موږ د نشې نه تنګ یو او نشه د خلکو کورونه ورانئ زموږ کورونه ورانئ امنګ په دې طریقه معنی کڼور اس نشو کولای تاسو ته پته ده زموږ سره په لاس کې اس نشته نس کولای شو دغه یو لار زموږ سره ده چې د ټی په شیشه باندې فیسبوک په شیشه باندې سو ټی په شیشه باندې موږ د خپل پریاد هغه خلکو ته ورسو کم خلک چې د دې سره هیلپ کوي د دې مرګتیا کوي او دا خلک د قانون د ګریټ نوم بچ کوي او دې خلکو سره مرګتیا کوي او په دې خلکو زموږ د عمل تبا او برباد کړي ان شاء الله تعالی زمونږ راتلونکي کم پارت 2 چې ده د مسافر زوی ان شاء الله تعالی ډیر دستی با مونږ تاسو ته د سوا ټی په شیشه باندې په نور پروګرامونو کې مو اپیش کو امید کو چې ان شاء الله تاسو به خوش ډیر مهرباني شکریا صدر صاحب چې بو خبرې لکړي عوام ته لکوزحات پکې تاسو خپل خو دا ډیر منشيات کم دي چې دي مریضان دا تاسو خپل نزي د دې نه تاسو ته تاسو کولای تاسو انټرویو هغه څه دي د نشې تر په ولې راځي د دې خبرې لږ وزات وکړي او زم د دې خبرې جواب تاسو باندې راکړي چې کم د مسافرو د پاره کم د دې د والدین بهر دي نو تاسو په کم سوچ باندې کم دي د دویم سیر جوړ دي دغه جواب راکړي اولنې خبر خدای کله چې دا منشيات والا مریضان دا چې دې نشې تر ځین نن سبا یو پروګرام شروع شوی دی د آیسو په دې کالج کالونه کې په نور زیګون کې لاول ولې پری ورکي او هغه ماشومان چې هغه د اسلام نه خبر دی ول اول پریور کې په سنت سره طریقه باندې هغه په دې جال کې راګیر کی بیا دا غن اورستو هغه ماشومان مجبورې او په پیسو ویلي د مسافر خبره دار شي زمنګا ډیر مسافر رونه چې کم دی هغه د دې د پاره بار مل تلړ شي چې زما بچي زما فیملی کما ته تکلیف چې دیتا سہولت شي دی پارام شي
خو چې هغه کله لاړ شي بار ملتا نو د دې په سر باندې لاس پاتې نه شي یا ماما یا ترئ هغه لاس پی نه کم چې د پلاری بیا د رورو د پیسو د وجې نه د ملګرتیا د وجې نه دی هغې غلط طرف ته لاړ شي چې کله غلط طرف ته لاړ شي نو دی د منشیاتو عادي شي چې کله د منشیاتو عادي شي نو دی باندې د مور هغه لاس نه رسي کم چې د پلار رسي بیا د هغې نه هغه طرف ته لاړ شي چې د پلار چې کومه خواري کومه مسافري کوم چې هغه دپاره جدوجهد کوي هغه د جدی ټول په خاورو سره خاورې شي هلته که څه نه څه دی یا ګټلي یا نه ګټلي خو چې دلته راشي د هغه بچي تباه او بربادي او هغه بچي چې د هغو دپاره دغه پلار غریب مسافري کوي د هغه دپاره سوچ کوي چې زما بچي زما ښځه او زما فیملي به څنګه خدای پاک په دې دنیا کې دی په سهولت کې کوي تاسو ته پته ده چې حالات داسې دي چې په پاکستان کې خو څوک ډوډۍ نه مومي ډوډۍ د چا چار نه کیږي نو خپل بچو له به تربیت څه ورکي خپل بچو به خصمانه څه وکړي د دې وجې نه هغه مجبوره شي او ملک پرېږدي لاړ شي بار ملک ته او واپس راځي د هغو په ارمانونو باندې خاورې دوړېدلې او هغه بیا په جړا غریب جاړي چې د دې نه خو زه چاړو تلی هم نه وی خیرات مې دلته ټولولی خو چې زما د بچي دیسې نه وی شوی بیره ته وویل صدر صاحب چې کوم مسافر خبر تاسو وکړه خو دغه مسافر چې کوم زمونږ د رونه دي کوم د بایګان دي دا چې کوم په بهر ملک دي نو هغوی ته به څه پیغام ورکوئ مونږ دغه مسافر رونو له دا پیغام ورکوو چې تاسو کله ځئ مسافرۍ له دا مه یاروئ چې زما بچی به په کوم ځای کې کوم ځای به ناسي د چا سره به ناسي څه به کوي څه به نه کوي نن سبا ویډیو کال دی که تاسو خپل بچي ته ټلیفون وکړئ نو دا ورسره وایي چې ته ماته لوکیشن وښایې چې ته په کوم ځای کې بل بیٹے میں خپل بچی ته ټلیفون کوئ او بیٹے میں تپوس کوئ کدی په سکول کې کدی په کالج کې کدی په ارس کې کدی په کاروبار باندې نو بیٹے میں هغو ته ټلیفون کوئ او بل د هغې لوکیشن چې کوم دی هغه معلوموئ بل د هغه ځینه په ده باندې پرشر پرې باسئ چې تاسو بچیا زه چې څه کومه هغه ستاسو د مستقبل دپاره کوم نو تاسو هم مهرباني وکړئ چې داسې یو کار مه کوئ دا به موږ تاسو ته انشاءالله که به ډرامه چې موږ جوړو په هغې کې به تاسو ته ډېر په تفصیل سره موږ هغه ښیو چې بچی څنګه ورانیږي او د پلار څه ذمواریانې دي او د بچي څه ذمواریانې دي انشاءالله په راتلونکي سیریل چې زموږ کوم دی پارټ 2 د مسافر زوی انشاءالله په هغې کې به موږ تاسو ته دا پیش کوو دا لږ وضاحت وکړي صدر صاحب چې کوم مسافرونه خو بهر ملک دي خو کوم دلی کې زموږ اخویندې میندې په کور کې دي هغوی ته به څه پیغام ورکوئ چې هغه د خپل بچو څنګه خیال ساتي څنګه تربیت پر ورکوي زمونږ خو کوم چې د ماشومانو پلاران وي هغه خو لاړ شي بار ملته ټوله ذمواري بیا پاتې شي په مور باندې مور نه بیا بچی یریږي نو د پلار لاس ته وچوچ شي بل مور رحمدلی هر یو خبره پلار ته نه کوي مور له دا پکار دي چې بچی ناوخته راځي بچی ورانی طرف ته ځي بچی یو غلط مرګتیا ته ځي یا نور دسې دته څه مسله راځي مسایل راځي چې ټیم په ټیم ته پلار خبروي که پلار نه وي ماما ته خبروي که ماما نه وي تره ته خبروي دا د مور هغه خرابې مینې دا مینه نه ده دا ظلم دی زیاتی دی نو که پرس که مور په ده باندې پرده اچوي نو هېڅ په هم ونه کوي سبا به دا ژاړي سبا به دا پریاد کوي او سبا به دا په تکلیف کوي او سبا به د دې بچی چې دی
هغه ځای ته به ورسي چې د هغه واپسي به ډېره ګرانه وي او د هغه ژوند به د انسانانو سره نه وي د ځناورو سره به وي د نشیانو سره به وي او د هغه په ژوند باندې به هره شپه هره ورځ ژاړي همدا مور به یې ژاړي نو میندو له پکار دي چې دې خپل زوی هغه ځای ته نه رسوي چې بیا د هغې واپس کېدل ګرانوي په سلو کې اتیا کسان ماشومان دا د مور د لاسه خرابېږي په سلو کې اتیا کسان موږ ګورو موږ د دې نه انټرویو الو موږ دې تپوسونه کوو نو په دې کې چې کوم نشیان پیدا کېږي یا پیدا شوي دي په دې کې په سلو کې اتیا کسان چې کوم دي د مور د خراب رویې د وجې نه چې هغه پرې پرده اچوي هغه ولې پیسې ورکوي هغه ورته سوی نو پلار ته یې نه ښیي ترونو ته یې نه ښیي ماماګانو ته یې نه ښیي په دې کې لس فیصده چې دي په سلو کې د پلار د لاسه خرابېږي او لس فیصده چې دي د ملګرتیا د لاسه خرابېږي که د ملګرتیا د لاسه هم خرابېږي خو مور ته یې پته وي چې نن زما زوی په دې کنډکشن کې دی نن زما زوی په دې کنډکشن کې دی خو مور پې پرده اچوي او چې کله پې پرده اچوي نو هغه کوم ځای ته ورسي دا هغه واپسي بیا ډېره ګرانه شي هغه جرایمو طرف ته لاړ شي او په دنیا کې هغه بیا جرایم پیشه باندې یادیږي دا د چا د وجې نه دا د مور د وجې نه نو مور له مینه پکار ده خو دومره مینه هم نه ده پکار چې د هغې مینې په وجه باندې بچی جرایم پیشه شي نشهیش شي او په دنیا کې هغه بیا په غلط نوم یادیږي نو که موږ نن دا نشیان هم پیدا شي نشیان نه دي دا کوم چې منشیات پروش دي دا هم پیدا شي نه منشیات پروش نه دي لاول دي نشه شروع کړي پیسې ختمې شي بیا ولې منشیات پروش پوڼۍ ورکړي چې دا خرڅې کړه او دا بستا شي د هغې نه رو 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 دې مخکې لاړ شي لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل په پنځه پوڼو کې ونه ویشي هغه آزاد شي بیا لس پوڼۍ خرڅوي په شلو کې ونه ویشي وزي نو ستاره پار خلک گواہی کوي ستاره پار خلک لس کال پیشیانی کوي نو ته باروسا وکا ا د پولیسو په وینا باروسا وکا او چې پولیس باندې ته باروسا نه کوي بیا د پولیسو ضرورت نشي د محکمه د سره خدمت کوي بیا ضرورت پاتې نشو چې ضرورت پاتې نشي د پولیسو د محکمه نو سلې ساتي چې ته په پولیس باروسا نه کوي ا تور ته ستاسو پرایویټ گواہ نشته نو بیا د پولیس مقصد څه دی په دې قانون کې پولیس څه ته وایي صرف دې ته وایي چې هغه ونیسي او تاسو یې پرېږدئ دا د پولیس کار نه دی پولیس چې دی هغه چې یو کار کوي ټیک ته ناجایزه به پکې هم کوي موږ ټول انسانان یو خو په سلو کې به پنځه ناجایزه کوي دا پنځه کم سل به صحیح کوي نو بیا انکوایري وکړه چې دا پولیس ټیک وایي او که غلط وایي او که په دغه ډیزاین لګیاي نو نن چې کوم منشیات پروش یا د منشیات روحجان دی دا به داسې حد ته ورسي چې بیا به ستاسو د کنټرول کېدو هم نه وي بالکل صدر صاحب په اخره کې دغه یو میسج ورکوو کوم دا خلک ستاسو د پروګرام ګوري چې په دې باندې تاسو له خپله آی ډي درکړي خپل په کمنټس کې رایې خپله رایې درکړي چې په کوم لیول باندې تاسو ډرامه تیارول او څه میسج ورکول غواړم بس زموږ چې دا اره موضوع جدا ده په دې پسې چې کوم دی زوی د مسافر هغه موږ دا ښیو چې لکه د پلارې مسافرۍ لاړ شي بیا په دې پسې زموږ مختلف موضوعګانې دي په دې پسې بله موضوع ده چې اکثر نشهیز بچی مور ورته وایي چې ته دله واده وکړه دی به ښه شي هغه بچی ښه نه شي لاول په دې مور پلار باندې دا یو نشهیز بوجي بیا چې ول واده وکړي دوه کسان پرې بوج شي بیا چې بچی وشي درې څلور پرې بوج شي خو رزلټ یې سره وځي یو څو کاله بعد طلاق ته لاړ شي
بیا دغه خزه غریبم در په در خوري پسر شي دغه بچیم در په در خوري پسر شي همور سوي وای دا پر دای زنانه تور سری غرکا کا پر غرکونی غرکا کا چې زما ځای خشي په دینه خکی تاسو مهرباني وکي تاسو چې چاله خور لور ورکوي ار سړی لور کوي خو لاول تی دا تپوس کوي چې دینه شک کوي او کنه کوي خپل خویان دی میاندی خپل لوریان دی د تباینه بچ کوي او د نشه ایس په کور کې مور کوي خیراتی لی ورکوي دیاړي مار لی ورکوي خو کم سی کم نشه ایس لی مور کوي تاسو زما دا پله او زما تاسو دا پله چې زم کمی ډرامې را روان دي دا تاسو ګورئ او تاسو دینا سوچ کوئ چې دا سره پاري او مخ کې شیر کوئ دا تاسو ته بزیو اپیل کوم دا مې او جیات دی او په دې جیات کې زموږ سره شریک شي دی در ته وسه در سیف چې په خیر کې خپل د واتس اپ خپل د کانټیکټ نمبر وای کپرس کا سوب دسی مریضانی چې هغه تاسو په هسپتال کې داخلو وړي یا تاسو سره مشوره کول وړي تاسو لپاره ډرامې کې ائیډیا در کول وړي تاسو خپل واتس اپ خپل کانټیکټ نمبر وای زما جی دا 0344 48 82 888 دا زما نمبر دی پدې باندې زموږ واتس اپ هم شته پدې کې زموږ سره سوق پدې جیات کې مرګتیا کول غواړي سوق زموږ سره پدې کې موږ سره ایډیا را کول غواړي سوق پدې کې پسند شکل کې خپل کردار ادا کول غواړي زموږ مقصد کم مهم چې شروع شي دی منشیات سے پاک سواد پنو باندې پدې کې زونه خپل کردار ادا کول شي خپل سرگرمیان کول شي موږ هغه ته ویلکم وایو او پدې کې زموږ سره تاسو راشي مرګتیا وکي او پدې کې زموږه کم ستاسو په ذهن کې کوم ایډیا عمل راکړي مهرباني شکریہ.